سلام او وخت مو په خیر. نن یک شنبه درمل مریض کال د زمري لومړۍ نیټه چې د جولای له 23 نیټې سره سم خوري ستاسو د روغتیا په هیله پام کړئ. د دې مهال خبری سرویس ده په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی. د جګړي تازه سپی او نوی فصل در این 11 ولایت که در شمال و جنوب و شرق و غرب است، در اینجا فعالیت های محاربوی بر علیه تهدیداتی که دشمن ایجاد کرده وجود دارد. در اوسنی حالات با ساتلو د اجرایي رییس ټینګار اگر یک نگاه عمیق داشته باشیم به وضعیت کشور ما، مسئولیت ما، مسئولیت های ما به مراتب باید بزرگتر باشد از ادعای شخصی. او په بیت المقدس که د فلسطینیانو و اسرایلو ترمنځ شخړي. دا هم بشپړ خبرونه ویانده نسرین شیرزاد بشیر. د ملي دفاع وزارت وایي چې جګړه نوي پړاو ته ننوتي او وسله والو مخالفینو خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی. تازه د فاریاب کوهستاناتو او د غور تیوره ولسوالۍ طالبان نیولې ده. د ملي دفاع وزارت د مسؤلینو په وینا همدا اوس د هېواد په څوارلسو سیمو او ولایتونو کې له وسله والو سره سختې جګړې روانې دي. ملي دفاع وزارت وایي جګړه نوي فصل ته ننوتې ده. د فاریاب کوهستان او د غور تیوره ولسوالۍ طالبانو نیولې. ملي دفاع وزارت وایي چې په څوارلسو سیمو او ولایتونو کې سخته جګړه روانه ده. له تیرو څو ورځو راهیسې جګړو یو ځل بیا په ناببره توګه زور اخیستی. په شمال او شمال ختیځو ولایتونو کې سختې جګړې روانې دي. د فاریاب کوهستاناتو ولسوالۍ د وسلوالو طالبانو لاسه ولویده او د دغه ولایت د نورو ولسوالیو له مرکزونو پرته نورې ټولې سیمې له جدي امنیتي ګواښ سره مخامخ دي. د نامنیو د څپو په لړ کې د غور تیوره ولسوالۍ هم د وسلوالو مخالفینو لاسه لویدلې ده. تعلل شد و متاسفانه به وقت و زمان از بر ما حمایت تعویض صورت نگرفت. ساعت 9 امروز متاسفانه ولسوالی به دست مخالفی سقوط کرد. پرسنل ما کم بود و دشمن مهمات هم به ما زودتر نرسید و تیاره هم کمکی نبود. اما زخمی شدن، بچه ها شهید شدن، اونجا ماندن. با کندوز که هم جګړو زور اخیسته ای. د کندوز، تخار، کندوز خانابات او کندوز بغلان لاری هم د ترافیکو پر مخ تړلی دي. دولت باید هر چه عاجل دولت مرکزی داخل اقدام شوه و این راه را باز بکنه، چرا یک راه حیاتی هست. امیال مریضا، مسافرین دو ولایت تخار و بدخشان در این طرف خانابات یا در این طرف کندوز بند مانده. د بغلان په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې هم له څو ورځو راهیسې جګړې روانې دي. نامنۍ او جګړې د پلخمري څنډو ته رسېدلې دي. امیم شاو طرف حسین خیل طالبان حمله کړې ده سر به ځای پولیس مالی. اوضاع امنیتي بغلان فعلا خوب نه است. در ولسوالۍ جنگ او جریان داره. په سویل کې وسلوالو د کندهار اورزګان له لوی لارې او یو مسافر برمته کړي وو چې وی وژلي درې دیرش خوشي کړي، خو د پاتې نورو برخلیک نامعلوم دی. 14 نقطه ای که ما برای شما گفتم در 11 ولایت قرار داره و در این 11 ولایت که در شمال و جنوب و شرق و غرب است، در اینجا فعالیت های محاربوی بر علیه تهدیداتی که دشمن ایجاد کرده وجود داره. با ختیس ننګرهار، کونړ، نورستان که هم جګړې روانې دي او په غزنی و سرپل که هم ناکراری ده. له دې سربیره په ځینو ولایتونو کې د وسلوالو طالبانو سربیره داعش هم خلکو او حکومت ته لوی سرخوږی پیدا کړی دی. اجرایي رئیس عبدالله وایي چې د یو شمیر ډلو شخصي غوښتنې باید ملي ګټې قرباني نه کړي. عبدالله ویره څرګندوي که روان وضعیت ونه ساتل شي دښمن به ګټه وکړي. د مشرانو جرګې رئیس هم خبرداری ورکوي چې ځینې سیاسي ډلې او حکومتي کړۍ د نظام د ګډوډولو نیت لري چې د هغه په باور د نظام بدیل به د نورو بدبختیو پیل وي. وایي د شخصي غوښتنو د مطرح کولو وخت نه دی. که وضعیت ونه ساتل شي دښمن به ګټه وکړي. د حکومت له منځه او ځینې سیاسي ډلې د نظام د ګډوډولو هڅې کوي.
د حکومت خلاف سیاسي خوځښتونو او ډلبندیو چارواکي اندېښمن کړي دي. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله د ځوانانو د پارلمان په دویمه غونډه کې وویل چې اوس د شخصي غوښتنو د مطرح کولو وخت نه دی او د ټولنې هر وګړی مسؤلیت لري چې شرایطو ته په پام ګام اوچت کړي. اگر یک نگاه عمیق داشته باشیم به وضعیت کشور ما، مسئولیت ما، مسئولیت های ما به مراتب باید بزرگتر باشه از ادعای شخصی ما. عبدالله هغه کسان چې د حکومت له امکاناتو ګټه پورته کوي او ترهګري توجیه کوي ملي خائنان ګڼي. در اینجا زندگی میکنه و از این شرایط بهره‌مند میشه، بعد او تروریسم تقویه میکنه، بعد او انتحار استقبال میکنه، بعد او هم تعبیرهای میکنه به زعم خود که تشبیه میکنه به قربانی حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل. این به معنای آزادی بیان نیست، این رو شما میدانید. این به معنای سوی تعبیر و سوی استفاده از یک فضا و خیانت ملی است. د مشرانو جرګې رئیس هم وایي چې یو شمېر سیاسي ډلې او د حکومت دننه ځینې کړۍ د نظام د ګډوډولو هڅې کوي. سبوتاش کول یوازې د حکومت د مخالفینو کار نه ده. په داخل کې سیاسي احزاب او د حکومت درونی حلقې هم د سبوتاش کول لپاره هڅې کوي چې یو د منلو وړ نه دي، بلکې موږ یې غندو. د نظام بدیل وحشت او بدبختي ده. مسلم یاروی چې د حکومت تر سیوري لاندې هغه کسان چې د ترهګرو ملاتړ کوي باید په سزا ورسیږي. هغه نکټایدار طالبان، هغه کابل میشته طالبان، هغه قاتلین چې دلته ورته د فیسبوک او رسنیو د لارې نه متاسفانه د ابراهیم او د اسماعیل توصیف کوي. د هغه مور چې د قندهار کې درې بچې په یو ورځ د خاورې لپاره قرباني ورکړي، دا وی مور په وړاندې ونوریده چې دا د اسماعیل مور ده. که څه هم باندې یو نیمه لسیزه کېږي چې حکومت له وسلوالو مخالفینو او طالبانو سره په جګړه بوخت دی، خو د حکومت لمانځه د حکومت خلاف سیاسي جوړښتونو او سیاسي خوځښتونو د ملي یووالي حکومت له نوي ازمایښت سره مخامخ کړی دی. ولسمشر غنی وایي چې که ناامنۍ نه وي افغانستان ته به په کال کې له 2 تر 5 میلیونو سیلانیان راشي. هغه چې د توریزم د ناوړه اغیزو په غونډه کې خبرې کوي زیاته کړه چې افغانستان ته پکار ده چې توریزم د ترهګرۍ خلاف وسیلې په توګه وکاروي. افغانستان چې د توریزم لپاره په زړه پورې سیمې لري، خو د ناامنیو له کبله دغه صنعت له ګڼو ستونزو سره مخامخ دی. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي ترهګرۍ ته به اجازه ورنه کړي چې افغانستان شاتګ ته اړ کړي. ما ملت نیستیم که غلام گذشته باشیم، ما باورمند با آینده هستیم. د ولسمشر د اټکل له مخې که په افغانستان کې امنیت ټینګ شي، هر کال به له 2 تر 5 میلیونو سیلانیان رامات شي. افغانستان کولای شي چې توریزم د شهر له ختمولو وروسته آینده کې د کال 2 الی 5 میلیونه خارجي ګرځندوی ولري. ولسمشر وایي چې د توریزم د ودې لپاره یې له فرانسوي لرغونپوهانو سره هوکړه کړې چې د افغانستان د لرغونو او تاریخي سیمو نقشه جوړه کړي. د اطلاعاتو کلتور وزارت سرپرست رسول باوري هم روانې ناامنۍ او جګړې د توریزم لپاره ستر ګواښ ګڼي او زیاتوي چې له همدې کبله د افغانستان توریزم وده نه ده کړې. که زموږ په هیواد کې د تروریستي او دهشتګردۍ ناوړه عملونه نه وای، موږ به د سیلانیتوب د ودې لوړو پوړیو ته رسیدلی وای. مسؤولین وایي چې افغانستان تیر کال د توریزم له درکه 25 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه کړي دي. له فساد سره د مبارزې او څارنې په برخه کې دوه فعال بنسټونه خبرداری ورکوي چې فساد د پخوا په پرتله ډیر شوی. د دغو بنسټونو مسؤلین وایي چې فساد سیستماتیکه بڼه غوره کړې او بیلابیل ډول فساد په ټولو ادارو کې محسوسیږي. نور جزئیات د اسلم حجاب په ریپورت کې.
کلی یوی خوا د ملي یووالي حکومت له اداري فساد سره د جدي مبارزې ټټر وهي، خو په همدې حال کې ځینې مسؤول ادارې خبرداری ورکوي چې فساد کم شوی نه دی، بلکې د ډیریدو او پراخیدو په حال کې دی. له اداري فساد سره د مبارزې ځینې ادارې وایي چې په حکومت کې په لویو تړونونو کې د ملي پانګې د تالا ترغې کېدو سربیره عادي افغانان اړ دي چې دولتي ادارو ته هر کال میلیاردونه افغانۍ بډې او رشوت ورکړي. دې کې شک نشته چې د اته د خپل د ولسمشر تر خوښه هم دغه سي د اجرایي رئیس تر خوښه ډيري داسې خلک چې هغه خپل هم فساد کې ښکیل دي. د افغانستان د شفافیت او سارنې بنسټ وایي چې که څه هم د ملي یووالي حکومت د کار په لومړیو کې د فساد سره د مبارزې ګټور ګامونه وچات کړل، خو د وخت په تیریدو فساد بیرته ریښې وغځولې. فساد در افغانستان یه چیزی هست که هنوز هم به صورت جدی وجود داره و همه لایه‌های حکومت را گرفته. د اداري فساد سره د مبارزې عالی اداري مسؤلین د فساد ستونزې نه ردوي، خو وایي چې دولت ورسره جدي مبارزې ته ژمن دی. در گذشته هم مشکل وجود داشته، هنوز هم ما در چالش گرفتار هستیم، اما تلاش برای شفافیت سازی پروسه داوطلبی قراردادها و جدیت تعقیب میشه. د فساد په وړاندې د اداري مسؤلین په داسې حال کې د فساد سره د مبارزې خبرې کوي چې له تیرو لسو کلونو راهیسې په افغان حکومت د نړیوالو او کورنیو بنسټونو نیوکې دي چې له فساد سره په مبارزه کې پاتې راغلی، او په دې وروستیو کې نړیوالو مرستندویانو خپلې مرستې له اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې له پرمختګونو سره مشروطې کړي دي. کابل خاریان وایي چې د ښاروالۍ پلانونه یوازې د کاغذ په مخ دي او له دوو کلونو راهیسې کابل ښاروالۍ خلک تیر باسي. دوی د په کابل کې د مترو بس جوړولو طرحه هم یوازې ژمنه ګڼي او د ښاري ترانسپورت د ستونزو د هواري لپاره د جدي ګامونو د اوچتولو غوښتنه کوي. کابل ښاروالۍ بیا د خلکو دغه نیوکې بې ځایه ګڼي. کابل ښاروالۍ دوې میاشتې مخکې د مترو بس د جوړولو پروژه پرانیسته چې ټاکل شوی د مترو دغه لار له د افغانان څخه تر سرای شمالي پورې وغځیږي. کابل ښاریان وایي چې ښاروالي خلکو ته فریب ورکوي او د مترو پروژې چارې په مخ نه دي تللي. پنج سال آینده اگه ای مترو جور شوه و ای جور شوه ای مردم خاک خورده کلگی در بدر شد، هر روز پیش دکتر، هر روز ای رقم کار خود بسیار ما که میبینه بسیار بکندی روان است. تیتری یا اکس دو سات کار منه تیتری که سینه ده سال هم جور نمیشه. چقدر وقت میشه که از سر ازمی کار شروع تا بال هیچ نتیجهش معلوم نیست. یعنی چهار تا چقوری اقلان اگه اسکواتوری تو نمیزنه که این از امیجه تو همتای مسکر ما یک ذره آزی برویم. 6000 روپیه از 3 سال ما از این موترا شاروالی از ما میگیره به خاطر این سرک. کابل ښاروالۍ بیا وایي چې د مترو بس په تفصیلی پلان کار روان دی. فعلا کار ساخت سرک از برکی لا سرای شمالی روی دست گرفته شده که همزمان با او تاریک پیشتر گفتم پلان تفصیلی مترو بس هم زیر کار است. کابل ښایي هغه پلازمینه وي چې کانالیزاسیون او منظم ترانسپورتي سیستم نه لري. دغه راز د ښار زیاتره لارې او سړکونه اومدي چې په ژمي کې د چکړو او د اوبو ډنډونو له کبله او په اوړي کې د ګردونو او دوړو له کبله ښاریان له ګڼو ستونزو سره مخامخ وي. په آریانا نیوز کې خبرونه دوام لري. په آریانا کې یوه لنډه دمه. په بغلان کې په یوه ترافیکي پیښه کې 14 تنه مړه شوي او 10 تنه ټپیان دي. د بغلان امنیې قمندان وایي هغه بس موټر چې له کابل څخه د شمال لور ته روان و د موټر چلوونکي د بې غورۍ له امله د دوشي ولسوالۍ په کیلګۍ سیمه کې چپه شوی دی. د بغلان د عامې روغتیا رئیس وایي په وژل شویو کسانو کې ښځې او ماشومان هم شته. د بغلان په دوشي ولسوالۍ کې د 404 بس موټر د چپه کېدو له امله 14 تنه مسافرین وژل شوي او 10 نور ټپیان شوي دي. د بغلان د امیر روغتیا رئیس وایي د دغې پیښې د قربانیانو په منځ کې ښځې او ماشومان هم شته چې د ځینو ټپیانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دي. از جمله شهیداش 8 خانم است، 6 مرد است و 2 تا طفل است و خانم ها 7 خانم دیگه زخمی شده، متوفیش طبقه ذکور است و مرد ها 3-4 تاش طفل است. ده دقیقه پیخی تپیان وی موتر چلوون که پر دیر بیغوری موتر چلوون چه پایله هم داشت. خانم و بچه یکی یک سالی مرده اونجا است،
در چی حال روز است کلگی ازی بیچارا میگه با شما چی بگویم دولت اگه از خود دم ازی چیزا رو باید از بگیره د بغلان دمنی قماندان وی سرتیری چمتو دی چه تپیانو چا وینه ور کری وسایط معاجل اینا را انتقال دادن و پلیس تعداد 100 نفر آماده به هستیم که بر زخمی ها خون بتیم هغه د موټرو شرکتونو ته خبرداري ورکوي که چیرې د سړک قوانین مراعت نکړي نو د بغلان د ترافیکو له قانوني چلند سره به مخ شي وسایط مسافربری چه بلندتوناش چه وسایط تیز رفتار در قبال از ما چک پوینت ها را فراس میکنم و از سرعت جلوگیری خواهد شد و اجرات قانونی به زندان و بالاخره به سارنوالی معرفی خواهد کردیم د بغلان د امیر روغتیا رئیس وی په شمال لوی لار کې ترافیکي ستونزه ډیره شوې ده د په داسې حال کې د چتی راورس هم په پل خمری خار کې د ترافیکي پیښې له امله څلور تنه ووژل شول او دیارلس نور ټپیان شول د هم څولنډي بهرنۍ پیښې په بیت المقدس کې د نویو امنیتي تدابیرو پر سر د اسرایلو او فلسطینیانو ترمنځ د تاوتریخوالي لړۍ دوام لري تازه رپورټونه وایي چې پرون له اسرایلي سرتیرو سره په شخړو کې دوه فلسطینیانو ووژل شول تر دې یوه ورځ مخکې په لویدیځه غاړه کې درې فلسطینیان او درې اسرایلیان د دواړو لورو ترمنځ د تاوتریخوالي په تازه څپه کې ووژل شول د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د مصر فرانسې او سویډن له غوښتنې وروسته په بیت المقدس کې د روان تاوتریخوالي د بندېدو په هدف سبا ته د تړلو دروازو تر شا غونډه پلان کړې ده اسرایلو په بیت المقدس که د آرام شریف جماعت او معبد سیمې ته پر تلونکو لارو امنیتي تدابیر زیات کړي چې د ګام د فلسطینیانو غوسه پرولې ده اسرایلو د تدابیر په دې سیمه کې د دوه اسرایلي افسرانو له وژل کېدو وروسته ونیول د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان نن یکشنبه سعودي عربستان کویت او قطر ته دوه ورځنی سفر پیلوي اردوغان په داسې حال کې دې سیمې ته ور روان دی چې د خلیج هیوادونو په خپلو اړیکو کې له بحران سره مخامخ دي سعودي عربستان بحرین مصر متحده عربي اماراتو او یو شمېر نورو هیوادونو له قطر سره ډیپلوماتیک او تجارتي روابط پرې کړي دي هغوی پر قطر تور لګولی چې د اسلام پالو افراطي ډلو ملاتړ کوي او له ایران سره نږدې اړیکې لري چې یاد هیوادونه یې د ځان رقیب ګڼي اردوغان به د سعودي عربستان له پاچا سره نن تر لیدنې وروسته کویت ته لاړ شي چې په خلیج کې د بحران د حل لپاره منځګړیتوب کوي په سیمه کې د روان بحران د حل لپاره هڅې چې امریکا هم پکې شاملیږي بې نتیجې پاتې شوي دي د هم اقتصادي خبرونه د جوجان د کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست دیرشو کورنیو ته د زعفرانو تخم وویشه مسؤلین وایي په شبرغان ښار او شپږو ولسوالیو کې یې په کروندګرو 6015 کیلوګرامه زعفرانو تخم ویشلی دی جوزجان ولایت د کرنې د ادارې د چارو عامر سید مسعود وایي ټاکل شوې په روان کال کې په 1500 متره مربع ځمکه کې زعفران وکرل شي ما دیاقینه قبلا انتخاب کردیم البته ولسوالی که انتخاب شده قریاجات شبرغان است ولسوالی آخچه است ولسوالی خوجدکوز ولسوالی فیض آباد است خانقاس ولسوالی مردیان است و ولسوالی منگجیک می باشد البته ای هزینه ازی بیشتر از 2 میلیون افغانی هزینه دارد این پروژه برای هر دیقان ما چی از 216.6 کیلوگرم پیاز زعفران میتیم البته یک بسته زراعتی برشان توزیع میکنیم کارهای تکنیکیش از صفر از کشت الا برداشته کارمندای تکنیکی ریاست زراعت وقتاً فوقتاً حاضر است که ایرا بره با دیخان هم نرایی کنه پا همدی حال که در جوزجان کروانگر وی تیر کال هم دوی زعفران کرلی و چه خواه حاصلاتی هم درلود دوی وی دقا اقدام دوی پر اقتصادی وضعیت مثبت اغیز کرده دی. ما 5 سال پیش هم زعفران داشتیم از سلیم سرخ گرفتیم بعد از زراعت گرفتیم عایدات خوب داریم ما 1 کیلو جلیب زعفران داشتیم 1 کیلو زعفران 120,000 روپیه ما در مزار از طرق زراعت عرضه کردیم زیاد کمک میکنم به خاطر که زنها خودکفا میشن دیگه قسم دیگه پروژه ها بیاین دیگه باز اقتصاد مردم هم خوب است دیگه زیاد کمک میکنم اقتصادشان امیدوار هستیم که برادر جان از طریق زراعت از کارمندان زراعت ایره یاد بگیریم ایره ما کشت کنیم که عایدات ایره ما به دست بیاریم در جوزجان د کرنې اوبو لګولو او مالداری ریاست مسؤلین وایي په تیر کال کې 15 نمرې ځمکو کې زعفران کرل شوي و چې له هرې نمرې څخه 300 ګرامه زعفران ترلاسه کړي دي اوس هم د بهرني اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د راکړې ورکړې بیه
یو امریکایی ډالر اتش بیت افغانی 15 سلوی پوله، یو یورو 90 افغانی 10 پوله، یو انګلیسی پاوند 80 افغانی 90 پوله، د امارات یو درهم 13 افغانی 10 پوله، زر ایرانی تومان 13 افغانی 10 پوله او زر پاکستانی کلدار 6.20 افغانی. دن کو تاسو زمګدا او دې ته ورته نور مهم خبرونه په ویب پاڼه کې هم کتلای شئ چې پته یې ده arianaNews.ae. قدر منلدونکو په آریانا کې متردید ملمالتیا څخه مننه. په آریانا نیوز کې تر لنډې دمې وروسته خبرونه دوام لري.